ما نوم فرمان دی موږ نوې دکان کلاو کړې د نور پیشن شوز په نوم باندې د اختر د واره او زموږ سره هر قسم جدید ورایټي موجود ده او ټول برانډډ سیزن زموږ سره ملاوي کېدل ده او د ماشومانو ورایټي زموږ سره شته او د زنانو هم شته او د مردانو هم شته تاسو د کوم سیزن په کاري د زموږ دکان وزټ کولی شئ ان شاء الله تاسو ته ډیر په ښه ډیسکاونټ آفر سره ملاوي او دا یتیمانانو ماشومان لپاره او لپاره سپیشل ډیسکاونټ دی. السلام علیکم. دا نور پیشن شوز والا دی دوی نو سٹارټ واغسته ماشاءالله اپتنی میکیږي او ډیر هاو ریټی دا وړی دا ډیر رشته نه په دکان کې خپل راغلی هم چپل سره ما دا چپل مې خوښ و ښه ډیزاین دی وسره او د بازار نه ریټ هم دوی ډیر ښه دی ماشا ټول زیاتر خدای چې سونه په نظر راځي د بارانې سودا را لکه پاکستانی سودا نه او ډیر ښه ریټونه دي ما خپل فیملی ممبرز هم راوستي دي لګیا ما او دا دی ماشاءالله د مارکیټ خپل کسٹمر ډیر زیات راغلي دي خو تاسو کلیمر دفعه لګتا وکړه نو دا دي شاته ډیر ښه ملګري دي دوی ډیر ښه دي تاسو مې ویزیټ وکړئ یو پیر ښه مخا ویزیټ وکړئ اختر مخه د سیزن دی نو راشه ویزیټ وکړئ سوداګانې وینې انشاءالله امید لرم زه امید لرم زه پخپله ښه یم پر امید یم دي تاسو هم انشاءالله تسلی بخش راشه چکر وکړئ سیرا نوې وته دي موږ خو ته دوه درې پیرې پیزار وېوړو ځان لا مې وړو زنانم لا مې وړو نو ماشاءالله ډیر زیات پکور کې خوښ شو او دلته چې دکان ته څوک هم راغلي دي نو بار بار خبره ځان سره څو کسان نور هم راوستي دي او ریټ هم مناسب دی او پس خاکور کې دوه درې چته ګینې چونې دکانونه دي د پیزار نو پای کې د فرمان د دکان انشاءالله چې دا به پکې یو وي او لږې ورځې پس به انشاءالله دی چې د ټول نه هیډ دکان چې کوم دی نو انشاءالله دا نور شوز چې کوم دی نو فرمان به د دکان به او ریټونه هم ښه زبردست او ښه پروفیشنل کسان سلمانانو خو پروفیشنل دي او په ډیزاین باندې پوهیږم ان شاء الله یو پیر راشه نو زه هم چې تاسو بیا بار بار راځي بسم الله الرحمن الرحیم دا نور فیشن شوز دی زما خو فرست ویزیټ دی فرست ټایم نو دکان مې په پیر ځل یو خو ماشا الله هر قسم ورایټی دی وسره هر قسم برانډډ شوز دی او فینسیم دی او دوی وی چې امپورټډ هم دی نو ماشا الله ډیر خپل هر قسم مال وسره دی او دوی وی چې ریټ هم مناسب دی نو که تاسو هم پیزار اخلئ احترم را روان دی جو ویزیټ وکړئ خپل باندې تاسو ایکسپیرینس وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم موږ دا نوی شاپ ګلو کړی دی د دې نوم دی نور فیشن شوز زموږ سره امپورټ ورایټي غونډه ملاویږي چې دی کې بیا موږ سره کلرونه ډیزاینونه غونډه موجود دي انشاءالله جی او کم چپل چې تاسو په برانډ کې په 3-3.5 روپیا باندې ملاویږي نو هغه به تاسو زموږ په شاپ کې دلته په 2500-2000 روپیې کې تاسو ملاویږي خو جی دی کې بیا موږ سره دا ورایټي نه غونډه فرش غونډه نه ویراوي دي جی گئی اور پٹخیلا کے عوام کے لیے مین سٹی روڈ پر ایک پرتمان نام المیران میگا مارٹ جس میں ایک ہی چھت کے نیچے ملے روزمرہ کی تمام معیاری اشیاء ڈسکاؤنٹ ریٹ پر کوٹ ویسٹ کوٹ معیاری کوالٹی میں دستیاب ہیں واہ کیا بات ہے المیران میگا مارٹ کی